د پاکو مهربانه څښتن تعالی په نامه خزرلوونکو ستړي مشه یې زما سلامونه ومني د رڼالار خبرونه ته مو هرکلی کوم زه شمسیم او پس له اونۍ بیا هم دا د اوسنۍ خبرونې په وړاندې کولو سره ستاسو خدمت کې یم هیله ده چې تر پای پورې موږ سره اوسئ هغه دوستانو چې پوښتنې رالیږلي دي په اوسنۍ خبرونه کې هڅه کوو چې له خپل میلمه سره یې مطرح کړو او ستاسو پوښتنې ځواب شي په پیل کې نبوي ارشاد چمتو دی تر هغې وروسته بیا زموږ میلمه ستاسو پوښتنې ځوابونه ورکوي حضرت ابو موسی رضی الله عنه وای رسول الله صلی الله علیه وسلم و فرمای هر څوک چې د سهار او مازدیګر منز وکړي جنت ته ځي بخاری ملسم باب بن سوا څلور او یم حدیث بیا هم ښه راغلاست په خبرونه کې موږ سره ښاغلی استاد مولوی صاحب عمر ګل مدني دی ورته سلام وړاندې کوم او ښه راغلاست ویم دوی هر کله موږ سره په خبرونو کې اوسي او هر کله هم دوی د څرګندونو استفاده کوو مولوی صاحب ستړي مه شئ خیر راغلی خیر اوسېږي سلامت سئ زه به پوښتنه راواخلم بیا به ستاسو خبرو ته سره غوږ شو د خپرونې د پیل پوښتنه به مو د اهل ذکر په هکله باندې وي اهل ذکر په قرآن کې څوک یاد شوي دي د یو دوست پوښتنه ده چې د خپرونې په پاتې رالیږلې ده مهرباني مولوی صاحب الحمدلله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحابته وسلم تسليما كثيرا ثم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقول الله عز وجل فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ويقول النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه او كما جاء عن الصادق المصدوق صلوات الله وسلامه عليه وقيان چې اهل الذكر او د دوی پاړون باندې معلومات دا یو بهترین کړنلار ده الله دې وکړي چې موږ ته دغه خلق معلوم وي او د غوی په نقش قدم باندې زمونږه عمل وي او د هغوی تابعداري وکړو قران عظیم شان دا اهل الذکر تعریف کړی دی هغوی مونږ ته په ګوته کړی دی او حضرت نبی علیه الصلاۃ والسلام د هغوی بیان په خپل وخت کې هم کړی دی او زیات احادیث په دې اړوند باندې پریښی دی چې هغه د ورځ د قیامت پورې د مسلمان لپاره څراغ دی او باید د هغې نه استفاده وکړي اهل الذکر اهل قرآن دی اهل الذكر اهل حديث چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیث باندې عمل کوي او د هغوی یادونه کوي او په خپل مجالس کې او په ژوند کې د ځان لپاره بیلګه بولي دي ته اهل الذكر وایي اهل الذكر هغه کسان دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه او سیرت یادوي او د هغوی ژوند مطالعه کوي او په هغه باندې خپل عمل استواروي همدارنګ خیر القرون چې ورته وایي د هغوی په ستلل د اهل الذکر وایي خو بهترین تعریف هغه دی چې مونږ ته قران عظیم شان ویل دی چې تاسو د اهل الذکر نه پوښتنه وکړي چې هغوی علما دي او علما نبی علیه الصلاۃ والسلام مونږ ته را تعریف کړی دی وای چې علم درې قسمه دی یو آیه محکمه او سنت قائمه او فریضه عادله علم د قران چې هغه تفسیر دی بیا دی ابعاد ته نظم چې تفسیر په څو اقسام باندې دی یا د هغې بیلګې څه دي ځکه مزمنګه سوالونه ډیر دي او وخت راته محدود دی قران بهترین ذکر دی د هغه پر په تفصیل باندې ځان پوهې کول او بیا د هغه په مقتضا باندې عمل کول د اهل الذکر وایي د نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه وایي چې مونږ به کله یو آیت مبارکه یاد کړو هغه نه به بل آیت ته نتلو آن د سورت په مورد کې دا روایت راغلی دی چې تر څو د هغه تلاوت مونږ یاد نکړو تجوید تحسین د قراءت او بیا د هغه په معنا باندې مونږ ځان پوهې کړو او بیا د هغه په مقتضا باندې عمل وکړو
دي ته اهل الذكر واي چې قران عظیم شان یادول او دهغه په معنا باندې ځان پوی کول او دهغه پرانا کې په مقتضا عمل کول دي ته اهل الذكر واي دا بهترین خلق دي د دې په څنګه کې چې نبی عليه الصلاة والسلام موږ ته کوم احاديث خود دي نبی عليه الصلاة والسلام واي الا اني اوتيت القران ومثله معه ما ته قران را کړی شوې دی خود هغه په مانن باندې زما احاديث چې هغه ټولي قران عظیم شان په دې کې مونږ ته خلاص کړی دی و ما ينتق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى پیغمبر د ځان خبره نه کوي یو صحابي رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کوي چې دا الله پیغمبره ته خبرې کوي کله ته خپوي یا پقاروي دا ټولې منګه د ځان سره واخلو د ژوند بیلګې وګرځو نبی علی السلام ورته وایي چې نعم ما خرج من هذا الا الحق واشار الى لسانه المبارکه وایي چې زما د ژبې نه نه دی وتلی مګر حق حق وتلی دی دې ته اهل الذکر وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو باندې ځان خبروي او د هغه په مقتضا باندې عمل کوي او هغه د ځان لپاره بیلګې جوړوي سیرت د رسول الله په آخري ځل قدم د حالت کې رسول الله نه پوښتنه کوي چې د الله پیغمبر امت دی وایي ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب الله و سنتی قران او حدیث می تاسو ته پریښی دی او ژوند د صحابه وو چې فبه هداه مقتدی تاسو د هغې په نقش قدم باندې روان اوسیږي یو شي ته زه غواړم چې اشاره وکم اهل طریقت والا چې هغوی ځان بل اخص نمایندگان د اهل ذکر بولی موږ په ټول تصوف باندې رد نه کوو خو منتها نن د تصوف نه هم یو بازار جوړ شوی دی د هغې سر په پټکی و تړه غټه بیا ګیره غټه خوشکه او لوی جامع واغونده یا تسپی واخله او په مجالسو کې ځان زوف کوه یا پیر ته په داسې حالت کې ورځه چې سجده ورته کوه یا رکو ورته کوه یا حاضر ناظر ګڼه چې وایه دا اهل ذکر دی دا اشتباه ده اهل ذکر هغه چاته وایي چې کله ته یو ناروا کار باندې برلاسی کیږي تذکرو خپل رب یاد کی چې زه دا ناروا کار ولې وکم تذکرو فاذا هم مبصرون قران د دوی تعریف کړی نو په دې وخت کې د دوی روشنی او بصیرت زیات شي ناروا باندې لاس نه بروم ولې تذکرو الله یادی منځه وخت راځي لمنځ ته پاتېږي احکام برلاسی کوي چې څنګه رسول الله لمنځ کړی دی صلو کما رأیتموني اصلي ولې تذکروا ذکر الله عبادت دی فإن لم تكن تراه فإنه يراك په حدیث د جبرئیل کې راځي او کې حدیث دی وایي دا احسان څه ته وایي وایي احسان دې ته وایي چې ته د رب داسې عبادت وکړې کأنک تراه ذکر څه معنا ذکر څه معنا دا الله یادونه خود الله یادونه په کوم شی وو په کوم طریقه د قران او د رسول الله د سیرت پرانا کې او د حدیثو پرانا کې د صحابه کرامو پرانا کې منګه چې ګورو د رسول الله په مجالسو کې داسې ذکر نه دی رامنځته شوی چې هغه به هوښه شوی دی به هوښی ته تللی دی چې نه ځان پیژني او نه بل پیژني یا یو سایلی سوفیانا چورتوی یا یو عرس د زیارتونو چورتوی پاغه کی خزی ونر گډ گډیږي دا ذکر نه دی ما انزل الله به من سلطان رب العالمین په دې باندې کوم دلیل او حجت نه درلې غلې ذکر معنا نبی علی السلام وی وای ته الله تداس ژوند وک ما زال لسانک رتبتن علی ذکر الله او کما جعل النبي صلی الله علیه وسلم وای د ستا ژبه به دائم د دا الله په ذکر باندې لمده وي دي ته وای ذکر د اداه د الله یادونه د الله عبادت د الله نه ویریدل په پټه او جهري سره او ټول احکام مراتول دي ته وای ذکر او اهل ذکر څوک دي هم علما ائمه د اسلام څو امام شافعي امام حنیفه رحمه الله او نور ائمه د اسلام وایي
دا علماء وی اولیاء الله دی دا وی دا الله دوستان دی فإن لم يكونوا فمن هم كعالم دا دين عالم دا قرآن عالم دا حديث عالم دا إجماع دا قياس دا وی ککل ولی نوی فمن هم بیا څوک دی آیا هغه څوک ولی جوړیدای شي چې هغه خپل پرتوګ نه لري هغه ولی جوړیدای شي چې د رسول الله د ابراهیم خلیل الله حتی د سنت برابر نه وي بریتانیا کته روان وي ګیره په بل روان وي لامنې دغه ابتدایي تهذیب نه لري ابتدایي ځکه اسلام وایي چې اسلام کې نظافت شرط دی تهذیب شرط دی مراعت شرط دی چې کله دا ور پکې نه وي نو آیا دا وایي ولی اندي امام حنیفه امام شافعی سوال کوي ان لم يكن العلماء هم اولیاء الله فمن هم نو دا اهل ذکر دي الله دې موږ او تاسو ته توفیق راکړي چې دا او پیژنو د دوی په نقش قدم باندې عمل وکړو د دوی نه سالمه استفاده وکړو امين امين ډېر تشکر استاد قدم لیدونکو دی وقفه ورده پس د وقفه د خبرونه دویم برخه کې نور پوښتنې مطرح کوو یا هم خرغلاست استاد یو بل دوست د سنت د مفهم پاکل باندې پوښتنه کړې دي چې مونږ د سنت لفظ د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د اعمال او د هغه د ارشادات پورې اړوند بولو تر هغه مخکې مونږ سنن ابراهیمی لرو نور پیغمبرانو روشونه هم پات دي چې د سنت وي وکنه بعض ځینې کوي مونږ لستري چې تر آدم علیه السلام پورې هم مونږ تیر تاریخ کې سنت لرو د سشته مطلقاً د سنت تعریف کلن لارې ته وایي سنت مونږ او تاسو په امنتو بالله کې دا وایي چې امنتو بالله و ملائکتی و کتبه و رسوله رسول جمع د رسول ده او رسول وایي استازی ته د نبی علیه الصلاة والسلام د امت امتیاز داده چې هغه پیغمبران چې الله را لګلی دي انبیاء علیهم السلام په جمله شوت باندې ټولو باندې منګه ایمان لرو ټولو کتابونو باندې منګه ایمان لرو د آدم علیه السلام را شروع او خاتم النبیین چې محمد صلی الله علیه وسلم دی دوی چې کم په هغه خپل زمان کې د امتونو د پاره کم کار کړی دی د سنت نبوی او سنت رسالتي ورته وایي آدم علیه السلام په خپل وخت کې د الله نبی و بله دا هغه کلمه درلودله هغه عبادت درلوده ابراهیم خلیل الله خپل سنت درلودل موږ د هغه په ملت باندې یو عیسی علیه السلام موسی علیه السلام دې ټول سنتونه درلودل د انبیاء علیه السلام نه چې کم راغلي دي هغه د الله د خوانه ورته وحی شوې ده هغه په خپل وخت کې د عبادت په طریقه باندې کړی دي ته موږ سنت وایو دا دی خو نن سبا چې موږ کله د سنتو اطلاق کوو هغه سنت د محمد صلی الله علیه وسلم د پر نسبت کیږي وای چې دا سنت لاره ده څه معنا ده محمد رسول الله کړی ده موږ په ملت د ابراهیم خلیل الله دا واقعیت ځین سنتونه د هغه نمنګ تر پات شوې دي خو د هغه تایید حضرت نبی علیه السلام کړی دی زین احکام منګه د حضرت موسی علی السلام حضرت عیسی علی السلام دا منګه وغوی انبیاء علی السلام منګه دا سی وایو چې یو لکوچلی زر زیات کم پیغمبران دي به ضبط معلوم نه دي خو منګه په دې جمله شوت باندې ایمان لرو دوی چې څه کړی دي په هغه باندې مونږ من مؤمن به یو چې په خپل وخت سره الله ورته ویلي دي او هغه ثواب دی خو منګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله لفظ راځي چې دا سنت دی معنا دا ده چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم لار ده آن دا ده چې په یو حدیث کې راځي چې د صحابه و کرامو کړن لار هم سنت ده لکه مثال بلګې دا ده یو حدیث د رسول الله کې راځي تمسكوا بسنتي وسنه الخلفاء الراشدين من بعدي المهديين من بعدي الفاظ مختلف دي وای چې تاسو زما په سنتو باندې منګولې ولګوي او زما د خلفای راشدینو چې هغه ابو بکر صدیق دی حضرت عمر فاروق دی عثمان ذی النورین دی حضرت علی دی خود ټول صحابه کرام رضی الله عنهم
چې دوی مبشرین بالجنت دي چې په هغه پسې څوک اقتدا وکړي دا زمونږ او د ستاسو دپاره سنت او کړنلاره ده. خو مطلقا چې کله اطلاق وشي نسبت حضرت نبی علیه الصلاة والسلام ته کیږي. بله تشکر. فقط د دغې برخې دوه دقیقې پاتې استاد لنډه کې دې پوښتنې ته هم ځواب ووایو چې کومه کوټه چې د ښیښې وي یا داسې یو اطراف ولري چې بهر ترېنه ښکارېږي هلته مونځ څه ستونزه لري او که نه؟ غالبا چې ستونزه یې دغه ورور چې موږ سوال کړی دی د عکس په مورد کې به وي که د ښیښې کوټه وي دې کې ستونزه موږ نه لرو چې په هغه کې مونځ کېږي، ځکه حدیث کې راځي چې تاسو ته ځمکه ما مسجد ګرځولی ده. ټوله ځمکه؟ بله ټوله ځمکه مونځ کېږي، خو د الله په کور کې فضیلت ډیر لري، دا ستونزه نه لري چې هغه کې مونځ کېږي، دای مطلقا جواب دی. خو ستونزه په دې کې ده چې ځینې شیشې سړي ته دا خپل عکس بار بار ښیي. بله آینه ځینې ځایو کې دا وي، کوشش دې داسې وکړي چې دای هغه طرف ته چې کم وخت کې قبلې طرف ته وي په دې کې شیشه نه وي دی ورته ښکاره نه شي یا نور عکسونه ورته ښکاره نه شي تر څو د ده د لمونځ هغه خشوع او تضرع وي په هغه باندې ضرر واقع نه شي. دا دې کوشش وکړي چې په هغه کې نه وي، دا ډېره افضله ده. اگر مطلقا د ښیښې په کوټه کې مونځ کېږي انشاءالله څه ستونزه نه لري. بله شکر. بله پوښتنه پرېږدو د خپرونې وروستۍ برخې ته، اوس بیا هم وقفه ده، تر وقفه وروسته بیا سره پاتې شئ. یو ځل بیا ښه راغلاست مولوی صاحب. د ځمکې معدن په یو ملک کې معدنونه، دا د چا ملکیت دی اصلا؟ او که نسلونو ته پام وکړو کوم نسل حق لري چې دې نه استفاده وکړي؟ ځکه د دې وروسته نسلونه چې راځي هغوی که اوسني خلک ترېنه استفاده وکړي پاتې کېږي به. د ځمکې معادن د فقه کتابو کې ډېر اوږده بحثونه ورباندې کړي دي، خو موږ یې خو ابعادو ته نه ځو. بلې منتها خلاص خبرې ته دې ته راځم چې هغه متل په موږ نه شي وایي ملا هم باشه کې چپ نه شوه، داسې به نه کوو. چې سلطان په عل العموم کې په ځمکه باندې د ده واکداري ده، حاکم د وخت. خو که کله یو چا من احیا مواتن فلهو، چا مړه ځمکه را ژوندۍ کړه دا د ده دپاره ده، بیا په دغه ځمکه کې مطلقا ټول واک د دغه صاحب د دې صاحب المواد نه یا د دې ځمکې نه، بلکې حاکم د وخت په هغه کې د خراج حق لري، خپل اندازه لري، برخه لري. ولو که یو سړی یو ځمکه شرعي قواله وي، خو په هغه کې داسې معدن راووت چې په هغه کې د ټول ملک اقتصاد پیاوړی کیږي، حاکم د وخت به په هغه کې مداخله کوي. دا د نشي کوي چې ټول تصرفات به د ده وي چې څنګه زه کوم او هغسې به کوم. حاکم د وخت دې ته ضرائب وایي، بغیر د عشر او زکات نه چې هغه امر د الله دی هغه خو به ورکوي، خو ضرائب دولتي لکه حضرت عمر رضی الله عنه کتاب الخراج هغه خپل وخت کې داسې یو څه کېښودل چې بیت المال په هغه باندې تقویه شي. هغه لکه مثال په ډول دا اوس په دغه شبکو د مخابراتي باندې دولت یو څه فیصدي کېده، دا که واقعا د ملک خزانې ته لاړه شي او د هغې نه سالمه استفاده وشي دا د حاکم وخت دی او بالکل حلاله ده. په دې کې غریب او غربت حق رسیږي. یا مثلا مالیه دي، فیصدي دي، مالیات، هغه په هغه کتاب کې نه وي راغلي چې ولا په پلاني وخت کې د دغه اشاره ترافیکي نه دونه پیسې واخله. نه، دا مصلحتونه دي. من په مصالح مرسله په اصول فقه کې جدا باب لرو، مصلحت لرو، دا مرسله دي. حاکم د وخت سره وخت به په هغه وخت سره علما د وخت یا سیاسیون مفکرین چې ورته وایي متفکر ورته وایي دا به راکیني او یو بیلګه به د ملت دپاره راوباسي. دا صلاحیتونه لري. نو دا نه شي کولی چې یو سړی وایي ولا دا پلاني ولایت زه والی ما په دې کې معدن راوتلی دا ټول زما دی. نه، داسې نه کیږي.
پاغه کې ټول ملت حق لري حاکم ته دی الله پاک زمونږ او دستا سي دی حکومت ته چارواکو ته دی د توفیق ورکی چې په دغه رڼا کې د ملت خدمت وکي او دا حق حقدار ته ورکول شي. امين امين. بل پوښتنه هم ده د انسان په جسم او فزیک او په رواني حالات باندې فشار دی. یو انسان تر کومه حد پورې په فشار کې او په ضرورتونو کې خپل سختي باندې راځي مکلف دی چې پایبند اوسي د اصولو. آیا دا اجازه هم ورته شته ځینې وخت مثلا ځینې اصول نه تیر شي همغه چې وایي ګر ضرورت بو دروا باشه دا کیدلی شي او که نه شي کېدی؟ واقعیا چې ضرورتونه دا یو اصطلاح ده، تا خو د فارسی خبره وکړله، خو په شریعت کې د دې خپله ځای شته. از ضروریاتو توبح المحظورات. خو ضروریات هم څېړل کېږي چې تا ضرورت څونه دی. مثال په ډول شدت و ضعف څومره دی اندازه یو قرآن عظیم شان په دې باندې تصریح کړی ده که یو مسلمان دې ته اړ شي چې هغه حرامه ناروا یو کار وکړي، یعنی دی د مخمسی نهایت حالت دی چې دی مړ کېږي، حلال نه پیدا کېږي، دی د مردار نه استفاده کولی شي، هو غیر باغ ولا عاد. هلته یې هم قاعده ښودلې ده. د حضرت عمر رضی الله عنه په وخت کې د دې خبرې نه دا ځینې خلک غلطه استفاده ونه کړي، داسې شول چې صالح سړی په یو نوعه د سرقت باندې ګیر شه. ډېر صالح سړی په کلي کې ولګه راغله، په منطقه کې ولګه، مدینه کې راغله، ولا یو سړی سرقت کړی دی، خدا دې ته باید جزا ورکول شي. موږ ته که ضرورت پیښ شي خو مسجد د امام ته ځو چې مسجد د امام لاره راوښیي. دا اوس چې موږ ته رسنۍ راغواړو، موږ څه فضیلت لرو؟ جز د دې نه چې یو شرعي مسله مسلمانانو ته وړاندې کړو، کما حقه الله دې موږ ته توفیق راکړي او سره د عمله نورو مسلمانانو ته هم ملا ته ورځو چې وروره څه داسې شوې ده. خو حضرت عمر ته خبر راورځي چې ولا پلانی ډیر صالح سړی هم په دغه یو نوعه سرقت کې ګیر شوی دی، د باغ نه یو مڼه اخیستې ده مثال. د چې سوچ وکړه چې فاقه راغلې ده او لږه راغلې مدینه کې، ورته ویې ویلې چې حد مه قیمه وایه دې سال کې. دا د فقر له وجې نه دی؟ دا د فقر د وجې نه. بله. اوس ته ګورې چې یو سړی د لږې نه مړ کېږي، هغه مجبور دی. دې وخت کې بیا نه کېږي چې تاسو بېرته هماغه کلک ونیسئ. په دې باندې باید تاسې حد قایم نه کړئ. الضروریات تبیح المحظورات په دغه ځای کې راځي. دا معنی نه ده چې یو سړی مشهور په غلا باندې وي. بله. او دی هر وغلا کې یو وایي ولا زه خو مشکل لرم. او نه، بیا صحیح نه ده. ته مشکل لري، حاکم د وخت ته به ته عریضه کوې چې زه داسې ستونزه لرم، حاکم د وخت به دستا غم خوري. خو که کله دا سند هم بیا حاکم هم د نظر لاندې نه راولي او دستا اولاد د ولګي مړ کېږي او تا د یو چانه یو قرض اخیستی وي، هغه قرض په وخت نشي ورکولی، تا حاکم نشي مجبورولی. داسې شرایط شریعت موږ ته شریعت ښودلی دي او په هغه باندې باید موږ اول عمل وکړو. یو مشهوره قصه چې علمای کرام د منبر په سر باندې د حضرت عمر په سیرت کې وایي چې دی به د شپې ګرځېده او چې کوم ځای کې به څوک وږی و، هغه ته به یو څه ور وړل چې حتی هغه څوک پوه نه شي، په دروازه کې به یې ښودل. مشهوره قصه ده چې راغی یو ښځې ماشومان ژړل او بیا یو څه ورته راوړو، وایي دا زه د هغه وخته پورې نه ځمه چې دوی ما د جړا په حالت کې ولیدل او دوی زه د خندا په حالت کې وینم. نو داسې حاکم دې هم الله راولي، خو داسې ملت هم الله راولي. اوس خو حاکم موږ د دروازې نه بیرون نه پرېږدو، دننه چې ورځو، چې کله ورځو نو د دې ورتلو پورې دې پیمانه کوي چې کله موږ د حکومتي ځایو ته ورځو دومره تالاشیګانې ښه چې ته د دومره دروازو نه شاته یې، نو زما امنیت به څنګه راولې؟ خو ولې ملت اعمالکم عمالکم، یوازې حکام ملامت نه دي، بلکې ملت هم په دې کې ملامت دی چې ملت هم داسې لارې رابرابرې کړي چې زموږ حاکم موږ ته لاسرسی ولري. بلکل. او زموږ خدمت وکړي د دواړو طرفو ته، که موږ حق ادا کړو نو انشاءالله ستونزې به زموږ حل وي. ډېر تشکر مولوي صاحب. ډېره مننه. تاسو هم تشکر مولوي صاحب.
عمر ګل مدني موږ سره په خبرونه کې وو او د دوی د څرګندونو او ډیرو ښو ځوابونو استفاده وکړه، ورڅخه یو نړۍ مننه کوم. له خپلو همکارانو هم مننه کوم، قدرمن لیدونکو له تاسو ټولو درنو چې تر اوسه مو زموږ خپرونه وکتله هم مننه کوم. تر راتلونکې بلې خپرونې پورې اجازه غواړم. الله تعالی زموږ ټول مل او مددګار وي.